جرګه پریکړه وکړه چې چونکه په دې خاورا باندې نور هیڅ بدامنی نور هیڅ جنگ نشتا خو پاکستانی فوج او وسلوال تنظیمونه چې په بلا بل نامونو د طالب نه تر داعش پر یادیږي دې جرګه مشترکه پریکړه وکړه چې دوه میاشتې ټایم دی ورسره زموږ د خاورې نه د ووځي. کچیرې په دې دوه میاشتو کې په دې خاوره امن خرابونکي قوتونه د دې خاورې نه نه ووتل بیا به دا جرګه خپل بندوبست کوي چې څنګه د دغې خاورې نه او د دغې وطن نه مونږ هر هغه قوت استلی شو چې په دې خاوره جنګ جوړوي. دې جرګې پریکړه وکړه چې بجلی د پښتون وطن پیداوار دی په قبایلي سیمو کې اعلان دا دی چې دا به مفتی وي خو د مفت دا معنا نه ده چې بجلی به نه وي او په پښتونخوا په نورو سیمو کې دوی تر شپېته زیاتې روپۍ په یوه یونټه اخلي. جرګې متفقه فیصله وکړه چې نن ورځې نه پس به هیڅوک په یوه یونټ باندې تر پنځه روپۍ زیات بیل نه ورکړي. جرګې پریکړه وکړه چې په ډیورنډ لاین باندې څومره هم د تګ راتګ او د تجارت ګیټونه دي په 2010 نه اول د نن 1903 نوي نه واخله تر 2010 پورې چې په کومو قوانینو باندې پښتنو افغانانو ته د تګ راتګ اجازت وو بغیر پاسپورټ ویزې هغه به بیا بحال کیږي. جرګې پریکړه وکړه چې د پښتنو په منځ کې کومې د قبیلو شخړې دي د یو قبیلې د بل سره یا په دې وطن باندې د پرکو په بنیاد باندې کوم جنګونه دي د هغې حل کولو دپاره جرګې خپله یوه جرګه جوړه کړله هغه به و ټولو ضلو ته ځي خصوصي به کورم ضلع ته ځي او هلته او په ټولو ضلو کې به د جنګ باندې او د پرېکړو جرګې فیصله وکړله چې نن ورځ نه پس وردي یا بغیر وردي یو پښتون به هیچا ته یوه روپۍ به تخوري نه ورکوي او کچیرې چاته د بتخورې کال کېده یا په زور یې اخیستله دا کان ملت به ټول د هغه سره ولاړ وي.